بسم الله الرحمن الرحیم. راځو PHP کې زمونږه اتم نمبر درس دی. په نننی درس کې به زه تاسو ته د یو ټاپک باره کې خبرې کوم چې هغې ته ویل کېږي کانسټنټ ویریبلز. عموما مونږه په میموري کې چې کله ډیټا سټور کوو هغه په دوه طریقو سره سټور کېږي. یو داسې چې مونږه په هغې ډیټا کې تغیرات راوړی شو، یو داسې چې مونږ به په هغه ډیټا کې تغیرات نشو راوړی نه، هغه به ثابت وي، کانسټنټ ویلیو به وي. نو په همدغه اساس باندې مونږه نننی ټاپک چې دی هغه د کانسټنټ ویریبلز باره کې خبرې دي چې کانسټنټ ویریبل به څنګه کریټ کوو او په هغې کې به ډیټا څنګه سټور کوو. عام طور سره کوم ویریبل چې مونږ په دې ځای کې کریټ کوو نو هغه ویریبل داسې چې مونږ فار ایگزامپل ایکس کې یو عدد سټور کوو، لکه فار ایگزامپل 400. نو که بیا همدغه ویریبل ته همدغه ایکس ویریبل ته مونږ بل عدد سټور کو 300، نو د دې آوټپوټ به مونږ سره 300 راځي. مونږ کولی شو همدغه ایکس ویریبل ته بل عدد یا بله لیکنه سټور کو چې د هغې ریزلټ په آینده کې دا راځي. یعنې مطلب دی چې آخرنی کوم ویریبل کریټ شي په هماغه ویلیو به مونږ ته آوټپوټ کې راځي. نو ګورئ مونږ په یو ویریبل لوکیشن کې مختلفه ډیټا په مختلفو ټایمونو کې سټور کړه، خو کانسټنټ هغه ویریبل دی چې په دې کې کومه ډیټا تا سټور کړه بله ډیټا نشي کولی په دې ویریبل کې په دې نوم باندې سټور کې. کله چې مونږه کانسټنټ ویریبل کریټ کوو د هغې لپاره مونږ یو خاص وی او طریقه لرو، ځکه په ویریبل کې چې کومه ډیټا سټور کېږي د ویریبل لپاره چې کوم ساینټیکس دی هغه داسې دی چې مونږ به ډالر ساین دو او د ډالر ساین د کېښودنه وروسته به نوم انتخابو، بیا به هغې ته ویلیو ورکوو. خو کانسټنټ ویریبل کې لومړی باید مونږ ډیفاین ورډ یا کی ورډ دلته ولیکو او د هغې نه وروسته په دې کې مونږ سره 3 سټیپ دي چې هغه باید مونږ واخلو. اول دا چې د کانسټنټ ویریبل نیم نوم به ورکو ورته. دویمه خبره د هغې ویلیو کومه ویلیو چې ته په هغې کې سټور کول غواړې ساتل غواړې هغه ویلیو به ته لیکي. او درېیمه خبره دا ده چې په دې کې مونږ سره کیس انسنسټیو نه معنا دا ده مونږ چې د مثال یو ویریبل کریټ کو ا ویریبل کریټ کو فار ایگزامپل ما دلته ایکس ویریبل جوړ کړی دی، خو که چېرته په دې کې دغه ایکس ایک وکړم او دا په غټو حروفو دلته ولیکم آوټپوټ کې په غټو حروفو ولیکم نو دی به مونږ ته دا آوټپوټ نه راکړي ځکه دلته غټ او واړو حروف دوه ډفرنټ ویریبل جوړېدی شي. خو کانسټنټ کې بیا دا خبره نشته. که چېرته مثال مونږ دلته نوم ورته ورکړو په غټو حروفو باندې او لاندې مونږ ریزلټ په وړو حروفو باندې ایک وکړو نو پروا نه کوي. نو دې کې درېیم سټیپ دا دی چې تاسې باید ټرو او فالس خبره ولیکو. که ټرو شي معنا دا دی چې په غټو وړو حروفو به آوټپوټ مونږ ته راکوي، او که فالس شي نو بیا به نه راکوي مونږ ته. ګوره دلته مونږ په دې کې ویلیم دي که چېرته ټرو کلمه دې ته مونږ ولیکو نو بیا به د دې مطلب دا چې مونږ ته به په غټو وړو حروفو پروا نه کوي. یعنې که نوم دلته مونږ په غټو حروفو ورکړي که په وړو حروفو مونږ ورکړی وي دی به مونږ ته ریزلټ او آوټپوټ او نتیجه چې کوم دی په هماغه شکل باندې راکوي. څنګه به مونږ د ویریبل د کانسټنټ ویریبل ډیکلریشن کوو او یا به هغې ته ډیټا څنګه انیشلایز کوو. د دې لپاره اول دا دی چې باید مونږ ډیفاین کی ورډ دلته ولیکو، له هغې وروسته د هغې لپاره یو نیم او د نیم نه وروسته بیا هغې ته ویلیو او د ویلیو نه وروسته هغې لپاره مونږ ته د کیس انسنسټیو لپاره ټرو او فالس چې کوم دغه دی مونږ هغه باید واضح کړو. لیکلې طریقه یې دا ده چې اول نوم که چېرته سر کې انډرسکور سمبول یوز شي پروا نه کوي، بیا ویلیو او بیا ټرو او فالس خبره ده. cannot use dollar sign with constant variable name. The dollar sign د ورکولو ضرورت مونږ سره په دې کې نشته دی. بل مونږ ویریبل اصلا دوه قسمه لرو، په نورو ژبو کې ویل شوي دي، ډېرې تشریح ته ضرورت نشته. یو لوکل ویریبل دی او ګلوبل ویریبل دی. کانسټنټ ویریبل همیشه دپاره مونږ سره ګلوبل ویریبل کېدی شي. کانسټنټ ویریبل همیش لپاره ګلوبل ویریبل کېدلی شي. موږ سره راځو د دې پریکټیکل ویو ته راځو. لومړی خو به یو فایل د PHP فایل کریټ کو، دا به ځان سره ثبت کو او دې ته به نوم ورکړو چې کانسټنټ
variable dot php دا به ثبت کو د هغې نه وروسته مونږ به د ویریبل د کریټ کېدا لپاره شرط دا دی چې ډیفاین کیورډ ولیکل شي بیا د هغې نه وروسته نوم دې ته مونږ ورکړو فار ایگزامپل نوم مو ورکړو ایډ یا فار ایگزامپل ویلیو د دې نه پس کومه ویلیو دې کې سټور کول غواړي 400 بیا که ټرو کلمه زه استعمال نه کوم لیټ سپوز ما ولیکل دې کې ایکو له هغې نه وروسته زه غواړم هغه ویلیو چې کوم ویریبل دی هغه اکسس کما نو ته به ویلیو ولیکې ډالر ساین نه هلته ضرورت شته نه دلته یوه خبره یاد ساتئ چې نوم به ډبل کوټس کې مونږ ایسارو که ډبل کوټس کې مونږ ایسار نه کړو بیا آوټپوټ د دې مونږ سره صحیح راتللی نشي زه به راشم په دې کې لوکل هوسټ د فایل اول د فولډر او بیا د فایل نوم به تاسو دلته ولیکئ فار ایگزامپل constant variable I think دا د دې نومو دا برن نو ګوره دې آوټپوټ مونږ ته راکوي خو که چیرې فار ایگزامپل دې کې زه په غټو حروفو دا ولیکم صفت یې کوم او دا ریفریش کوم نو بیا مونږ ته ایرر راکوي ځکه هلته په وړو حروفو لیکل شوی نو مونږ دا خبره وکړه چې وړه او غټ پروا نه کوي الا چې کله دې سره ټرو کلمه لیکل شوي که زه مثال ټرو ولیکم له هغې نه وروسته بیا دې مونږ ته آوټپوټ راکوی شي نو دا اصلا کې د ډیفاین کیورډ استعمال په کانسټنټ ویریبل باندې دی کانسټنټ ویریبل هم PHP کې شته خو د هغې د استعمال طریقه موږ سره دا ده په دې طریقې سره موږ کولی شو له دې نه استفاده وکړو یو خبره تاسې ځان سره یاد ساتئ چې موږ کوم PHP کې لیکچر اولو نو هغه یوه خبره تدریس کوو موږ صرف یوازینی مقصد دا دی چې تاسې په هر یو ټاپک باندې جدا جدا پوه شئ زمونږ دغه ویډیوګانې بیسک دي خو مونږ په آینده کې په همدې سیریز کې ایډوانسډ ویډیوګانې هم کو یعنې مایسکیول او PHP به په ګډه سره مونږ تدریس کو همدغه شان پروژه به دې کې مونږ کو نو بیسک نه مونږ سټارټ اخیستی دی تاسې بیسک نه زده کوئ ځکه هر یوه خبره چې ځان ځان ته تاسې یاده کړئ له هغې وروسته کولی شئ بیا ایډوانس طریقې سره پروژه هم وکئ ایډوانس طریقې سره د PHP لینګویج استعمال وکئ زمونږه د نورو ویډیوګانو لپاره یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر څو وکولی شئ زمونږه د درسونو نه په خپل ټایم باندې خبر شئ د نورو ژبو مخکې ما یادونه په ویډیوګانو کې کړې ده د نورو ژبو لکه HTML CSS جاواسکرپټ ویډیوګانې به هم راځي په خپل ټایم سره له هغې لپاره هم تاسې زمونږه چینل فالو کولی شئ مننه